بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو زما سلامونه او نیک هیلې ومنئ. د درسونو په لړ کې د نن ورځ هم غواړم چې شپږ څلوېښتم لوست مخته بوزم. زمونږ د مسله ساتي څلورم فصل موضوعات ځینې موږ ولوستل، هغه زاویه وه، او په زاویه کې د اندازه‌ګیري واحدونه هم موږ ولوستل چې یو له هغو څخه درجه وه. نن ورځ موږ غواړو چې د زاویې د اندازه کولو بل واحد چې هغه زمونږ عبارت د ګیرات څخه دی، چې تاسو ته ما په مخکیني لوست کې لوستلې هم وو ګیرات. نن غواړو چې په ګیرات باندې په دې لوست کې کار وکړو، ګیرات او رادیان. ګرانو زده کوونکو، ګیرات هم یو له هغو واحد د اندازه‌ګیرۍ څخه دی چې موږ غواړو زاویه پر اندازه کړو. څنګه کولی شو موږ دغه مخته بوزو یا د هغه د اندازه‌ګیرۍ هغه څه ډول دی؟ ګرانو زده کوونکو، ګیرات هم یو له هغو دورانونو څخه دی چې یو مکمل دوران تکمیل کړي، البته څلور سوه د یو له هغو څخه لاسته راسي. عبارت له یعنی یو دوران څلور سوه برخو باندې وویشل سي، یوې برخې ته یې موږ څه ویلی سو؟ ګیرات ویلی سو. همدا ډول موږ چې په درجه کې ویلي وو، دلته موږ ویلی سو چې سل په سلو برخو وویشل سي یو دوران. هغه څخه یوه برخه واخیستل شي، عبارت موږ څخه څه دی؟ ګیرات څخه دی، البته دقیقه ګیرات څخه. ګران زده کوونکو، ویلی سو که چېرته موږ دقیقه ګیرات واخلو، ثانیه ګیرات ته تبدیل کړو، دا زموږ دقیقه ګیرات دی. همدا ډول که یو برخه په سلو برخو وویشل سي، یوه برخه واخیستل، موږ ویلی سو ثانیه ګیرات دی. ګران زده کوونکو، څنګه کولی سو لکه موږ په درجه کې چې موږ ثانیه لرله او دقیقه لرله، همدا ډول موږ په دې ځای کې هم بحث کولی سو؟ که چېرته ګران زده کوونکو موږ یو ګیرات ولرو، یو ګیرات زموږ مساوي له څه شي سره دی؟ سلو دقیقه ګیرات سره دی. او که موږ یو دقیقه ګیرات ولرو، مساوي له څو سره کیږي؟ یو دقیقه ګیرات ولرو، سلو ثانیه ګیرات سره کیږي. ګران زده کوونکو، که چېرته موږ یو ګیرات ولرو، دا به څو ثانیه ګیرات سي؟ البته سل ضرب سلو کو، موږ ته به دغه اعداد راکړي چې عبارت له څو څخه دی؟ لس زره ګیرات ثانیه څخه دی. راځئ ګرانو زده کوونکو، لکه څنګه چې موږ په درجه کې تبدیلول، اشار مو واخیستل چې ځای موږ تبدیل کړل چې درجې ته مو واړول، د خاو ثانیه موږ درجې ته واړو، همدا ډول موږ د اشار عدد بیرته موږ واخیستل، درجه او دقیقې ته ثانیه ته موږ تبدیل کړل. همدا ډول موږ کولی سو ځینې مثالونه دلته کار وکړو چې څنګه کولی سو داسې یو عدد موږ واخلو، ګیرات ته تبدیل کړو، دغه واحد اندازه‌ګیرۍ څخه. یو مثال به راواخلو ګرانو زده کوونکو، ستاسو د لوست کتاب یو مثال دی. مثال دا ډول دی، پنځه څلوېښت درجې راکړل شوي دي، دا تاسو واخلئ، ګیرات ته وایي تبدیل کړئ. مخکې له دې چې ګیرات ته تبدیل کړو، راځو سره بحث پرې کوو. درې سوه شپېته زموږ یو دوران و، که نه دا مساوي له څلور سوه ګیرات سره مساوي دی، که نه دا موږ مخکې هم بحث کړو چې یو دوران زموږ ګیرات کې څلور سوه دی او په درجه کې زموږ درې سوه شپېته څخه دی. راځو که چېرته موږ یوه درجه ولرو، ښه بیا زموږ مساوي له څه سره دی؟ که چېرته موږ غواړو دا تبدیل کړو، نو موږ کولی شو دا څلور سوه تقسیم پر درې سوه شپېته کړو، موږ ته به عدد چې لاسته راځي هغه به زموږ عبارت له څه څخه وي؟ ګیرات څخه وي. ګرانو زده کوونکو، دا چې کله موږ پر دې تقسیم وکړو، کیدای شي زموږ عدد لس پر نه راکړي. تاسو دا البته تقسیم کړئ. که همدا ډول برعکس موږ د دې وغواړو، هم موږ لاسته راوړلی شو، خو راځه موږ چې د یو ګیرات څنګه تبدیلولی شو. موږ پنځه څلوېښت درجې لرلې، صحیح دی، مساوي دی، له څو سره موږ اوس غواړو چې تقسیم یې کړو؟ موږ غواړو پنځه څلوېښت په خپله ولیکو قوس لس پر نه ګیرات څخه. ګران زده کوونکو، واضح موږ لیدلی شو چې دا اختصار کې یو نه پنځه نه څو کې پنځه څلوېښت، دا چې کله موږ په دې لاسو کې سره زر کړو، زموږ به څو سي؟ پنځوس ګیرات سره. راځئ ګرانو زده کوونکو، برعکس د دې کار وکړو چې موږ څه کولی سو چې د ګیرات نه موږ یو بل مثال راواخلو. داسې یو مثال وي چې سل ګیرات ولرو، دا مساوي له څو درجو سره کیږي؟ موږ څنګه تبدیلولی سو؟
موږ لکه دلته چې لرل 380 مساوي له 400 ګراد سره دي، دا موږ له ځانه سره لرو. یعنی ویلی سم چې 400 ګراد مساوي له 380 درجې سره دی. اوس که غواړو یو ګراد موږ پیدا کړو چې یو ګراد زموږ مساوي له څو سره دی، ګرانو زده کوونکو ویلی سو 380 به واخلو تقسیم پر 400 یې کړو، موږ ته به عدد چې لاسته راځي نه پر لسو به وي، چې دا زموږ عبارت له چه سره دی؟ درجې سره. اوس له دې ځای نه موږ نتیجه اخیستلی شو، دغه سل به واخلو په ګراد به تبدیله کړو، په وبخښئ په درجه یې تبدیله کړو. په درجه یې تبدیلولو د دې دپاره موږ څه کوو؟ یعنی داسې هم لیکلی سم چې سل ګراد زموږ مساوي کېږي، سل ضرب دی نه پر لسو درجه البته سره. دلته موږ واضح لی سره یو لس لس دوه لس د موږ به څو شي؟ یو لس لس، لس لسه به د موږ سل سي. دا ضرب د دې کړو زموږ به څو سي؟ مساوي له 90 درجو سره. موږ واضح پیدا کړه ګرانو زده کوونکو چې موږ تبدیل کړه چې درجه مو واخیستله، ګراد هم تبدیل کړه او ګراد مو واخیستلو درجې ته مو تبدیل کړه. تاسو ولیدل دواړه دا کارونه موږ ترسره کړل. نور مثالونه هم شته، تاسو د لوست کتاب مطابق مخته بوارئ سئ. راځئ ګرانو زده کوونکو چې بل موږ داسې څه لرو چې زاویې پر اندازه کړو، هغه باندې هم موږ کار وکړو. ما تاسو ته په خپل لوستونو کې ویلي هم ګرانو زده کوونکو تیر لوست کې چې موږ درې داسې واحدونه لرو چې موږ کولی شو زاویه پرې اندازه کړو. موږ ګراد هم وویلې، درجه مو مخکې کار کړی و. اوس به ګرانو زده کوونکو موږ رادیان باندې خبرې وکړو. رادیان هم یو له هغو واحد اندازه‌ګیرۍ څخه دی چې موږ کولی شو چې زاویه پرې اندازه کړو. رادیان هم له ځانه څخه تعریف لري. رادیان داس تعریف اولی سو موږ وویلو چې هغه مرکزی زاویه څخه عبارت دی چې د مقابل قوس اوږدوالی له شعاع سره مساوي وي. البته ګران زده کوونکو د دې دواړو اوږدوالی سره مساوي سي، دا په زه انځور کې تاسو ته ښه ښیم. یو خبره تاسو ته کومه چې رادیان یو له هغو موضوعاتو دی چې په عالي ریاضیاتو کې موږ ځینې ډېره ګټه اخیستلی سو. زه تاسو ته یو رسم باسم، تاسو فرض وکوئ یو دایره زه رسموم. دا ډول موږ یو دایره ولرو، دې ځای کې موږ مبدا دا ځای وي مرکز د دایرې، دې لرونکي د شعاع هم وي. البته دا زموږ مبدا وي، دا زموږ آر، او دې مقابل کې زموږ اس هم ولرو. دا له ځانه سره لرو. موږ ویلی چې انجامونه هم لري له ځانه سره، ا او بی، او کولی شو دلته موږ سی هم وښیو. لاسته راغلې زاویې هم موږ له ځانه سره ولرو چې مسامه یې کولی شو په تیتا باندې وښیو. دا موږ ولرو. موږ تعریف وکړو د رادیان، هم ویلی چې د شعاع اوږدوالی له قوس له اوږدوالي سره څه وي؟ مساوي وي. ګرانو زده کوونکو ویلی شو چې زموږ مرکزي زاویې څه دي؟ مرکزی زاویه A C B دا زاویه من مرکزی زاویه سی، او شعاع زمون شوی مساوی R وی. البته دا تاسو له هندسی څخه بهتره پیږی. مونږ ویلی سو چې وای A B مساوی زمون له R سره دی. مونږ د تعریف دی رادیال مخ A B مساوی له R سره دی، دغه اوږدوالی مساوی له دغه شعاع سره دی. دا مونږه تاسو ته به تاسو د هندسي له مخې نه بهتره پوهیلی سئ. پس په دې ځای کې موږ نتیجه اخیستلی سو چې ووایو موږ البته چې اس ام سي بي زاویه زموږ مساوي له یو رادیان څخه یا رادیان څخه عبارت دی. عبارت له څه شي لري؟ رادیان څخه دی. دغه زاویه چې موږ لاسته راغلی دا رادیان څخه دی. په ادامه یې موږ ویلی سو چې ګرانو زده کوونکو موږ ویلی چې اے بی مساوي له آر څخه دی، او آر موږ لاسته راوړ چې یو دی. او موږ ویلی سو چې پیدا کړو تیتا دپاره کار وکړو چې موږ تیتا هم لرو. داسې ولیکو چې تیتا زموږ مساوي ده د څه شي سره؟ اے بی. البته دا تاسو له هندسي څخه بهتره پوهیلئ، دا قوس زموږ پر آر سره. ګرانو زده کوونکو موږ پیدا کړو چې اے بی خو موږ په خپل حالت ولیکو قوس آر زموږ یو رادیان، دا به زموږ مساوي له چه سره سي؟ ګرانو زده کوونکو واضح معلومه ده چې له دا قوس موږ په اس سره هم ښودلی وو،
نو مونږ ویلی سو په دې ځای کې نتیجه واخلو له خپل لوستنو څخه او له دې ځای څخه چې تیتا زموږ مساوي له چی سره دی اس سره دی یا ای بی دی مخرج یو شو. ګران زده کوونکو، یا داسې هم ویلی سو که چېرته مونږ د دې ځای نه کار واخلو، داسې هم ویلی سو چې ووایو چې تیتا آر زموږ مساوي له ای بی او سره دی، داسې هم ویلی سو او دلته هم مونږ لاسته راوړو. ګرانو زده کوونکو، دا تاسو ذهن کې ښه بهتره ولرئ. نو مونږ څنګه کولی سو چې د یو محیط دایرې څخه هم لاسته د هندسې څخه بلدتیا لرو؟ د محیط دایرې مونږ داسې تعریف کړی وي ګرانو زده کوونکو، چې زمونږ سي مساوي له دوه پای آر سره. دا تاسو له هندسې څخه بهتره پوهیږي که مونږ دا واخلو په دې ځای کې مونږ وضع کړو. وګورئ ګرانه زده کوونکو، دوه پای آر پر آر سره، دا به زموږ مساوي له چی سره سي؟ ګرانه زده کوونکو، تاسو واضح لیدلی سئ چې مونږ آر له آر سره اختصارولی سو. مونږ مساوي له چی سره سي؟ دوه پای څخه. دغه دوه پای چې مونږ ته لاسته راغله عبارت له چی څخه دی؟ رادیان څخه دی. لاسته راغلی هغه به زموږ له رادیانو څخه عبارت سي. ګران زده کوونکو، اوس نو مونږ ویلی سو چې د تیر په څیر باندې چې مونږ ګراد مساوي له درجې سره کوو، داسې یاد دي چې 360 مې واخیستل، درجې له 400 ګراد سره مې مساوي کړه. دلته هم مونږ ویلی سو که چېرته مونږ وغواړو همدغه 360 درجې مساوي له چی سره کولی سو؟ دوه پای سره. پس مونږ ویلی سو یو مکمل دوران زمونږ دوه پای آر سره مساوي د رادیان نه، مطلب دی ګران زده کوونکو. وس راځو که چیرته مونږ محاسبه د دې وکړو چې یو رادیان زموږ مساوي له چی سره دی. ګران زده کوونکي، یو رادیان لرو، مساوي څنګه کولی سو مونږ وښیو؟ البته 360 تقسیم بر په څو کړو؟ پر دوه پایه به یې کړو، دوه پایه. ګران زده کوونکو، مونږ دلته واضح کولی سو اختصار صورت ومومي. نو دوه که مونږ اختصارو، یو دوه دوه، یو دوه دوه، زمنګ یوال د لاله دوه شپاړس او صفر مساوي عدد زمنګ مساوي بسوي یو سلو اتیا سره. نو مونږ ویلی سو چې یو رادیان زمنګ مساوي له څو سره دی؟ او بخې پر پای، یو سلو اتیا پر پای سره. که چیرته مونږ د پای قیمت وسیړو، تاسو له ذهن کې ولرئ یا تاسو به مخکې هم بلد وئ، د پای قیمت مونږ له ځانه سره لرو ګران زده کوونکو. دا پای قیمت زمونږ 3.1 یو څلور، همداسې نور عددونه هم شته دي چې 15 هم ویلی سو چې ووایو. کله چې مونږ یو سلو اتیا پر دې تقسیم کړو، زمونږ لاسته راغلی عدد به زمونږ مساوي له څو سره سي؟ تاسو دا کار په خپله وکړئ، یعنی پر دغه 3.14 15 یا یو څلور 15 باندې وویشئ، نو مونږ ته راکړل شوی عدد به دغه درجې سره سي. همدا ډول مونږ برعکس د دې هم کار کولی سو. څنګه کولی سو رادیان نه واخلو مونږ تبدیل کو درجه واخلو رادیان ته تبدیل کو رادیان درجه ته تبدیل کو؟ دا کار مونږ لپاره کومه ستونزمنه خبره نه دی. برعکس که راځو دا خو مونږ واخیست رادیان مو تبدیل کړه، که چیرته مونږ وغواړو واخلو درجه تبدیل کړو، یو درجه زمنګ مساوي له څه شي سره؟ دلته ما 360 تقسیم کړو، دلته به دوه پای تقسیم پر 360 سي. اختصار به سي زمنګ به دلته مخرج یو سل اتیا پات سي، په صورت به پای پات سي. مونږ پای له ځان سره قیمت لره څه شی و زمنګ عدد؟ 3.1415 سره. البته تقریبی دی دا عدد، تقریبی حالات مونږ داسې غوره کوو. نو دا چې کله مونږ پر دې تقسیم کړو، لاسته راغلی عدد به زمونږ چې راځي، یعنی یوه درجه به زمونږ مساوي سي، یوه درجه به زمونږ مساوي سي. کله تاسو دا اختصار وکوئ، دغه عدد به مونږ 0.0001 فرض وکوئ، دومره یو عدد به سي چې عبارت زمونږ له رادیان څخه، البته ادامه به هم ولري رادیان څخه وي. تاسو کله دا تقسیم وکوئ، لاسته راغلی عدد به زموږ چه وي؟ رادیان وي. دا زموږ تبدیل. ګرانو زده کوونکو، راځئ چې ځینې مثالونه کار وکړو. څنګه کولی سو یو مثال واخلو، پر دې باندې کار وکړو چې هغه رادیان وي او هغه تبدیل کړو
مونږه هغه شکل ته چې درجه ته سي ګرات ته سي هر ډول چې تاسو وړي راځي چې او مثال کار وکړو پر دې باندې. ګران زده کوونکو، زموږ یو مثال دی، ستاسو د لوست کتاب څخه راخیستل شوی دی. ستاسو د لوست کتاب نه داسې یو مثال راغلی چې تیتا زموږ مساوي پای پر دریو رادیانو سره. پای پر دریو رادیانو څخه البته دا مثال داسې ویل کېږي چې زموږ تیتا مساوي پای پر درې رادیان د مرکزي ځای د مقابل قوس اوږدوالی پیدا کړی چې د دایرې قطر زموږ عبارت له دیرسه متره څخه وي. کوم قطر البته ګرانو زده کوونکو، قطر زموږ په دایره کې تاسو لوستلی وو چې دا زموږ یو قطر کیدلی سي، دا ډول قطر کیدلی سي. نو اوس د دې دپاره چې موږ د دې شعا پیدا کړو، نو دا څه کوو؟ دې تقسیم پر دوه وکړو، یعنی قطر تقسیم پر دې دپاره شعا پیدا کړو، نو دا دیر دیرش به تقسیم پر دوه وکړو چې مساوي پنځلس وي. نو لاسته راغلی عدد به زموږ څه وي؟ آر څخه وي. اوس موږ کولی شو دا پیدا کړو. ګرانو زده کوونکو، موږ د تیر څېړنې پر اساس باندې چې موږ هغه عدد لاسته راوړی چې عبارت څه څخه دی؟ اس، یعنی قوس. موږ ته ویلی مو چې غوښتیم دی مساوي آر زر دی تیتا سره. دې ځای څخه موږ کولی شو اس زموږ مساوي آر لاسته راغلی څه دی؟ پنځلس. زموږ چای دی دلته عدد پای پر دریو. کوم اوږدوالی موږ لاسته راوړو؟ دا اوږدوالی. کله چې موږ دا اختصار کړو، یو درې درې پنځه درې به څه وسي؟ پنځلس. پنځه پای عدد به موږ لاسته راوړو. که چیرته اوس وغواړو دغه پای موږ تبدیل په هغه اشاري شکل ته کړو، نو لاسته راغلی عدد به زموږ څه شی؟ پنځلس اشاریه اووه متره سره اوږدوالی د دغه اس د دې څخه عبارت شي. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ د نن ورځې د شپږ څلویښتم لوست چې موږ د زاوی د اندازه کولو واحدونه ولوستل چې یو درجه ګراد او رادیان چې تیر لوست کې موږ درجه کار کړی اوس مو وخت سي ګراد او رادیان مو کار وکړو. تاسو هم خپل لوستونو ته ادامه ورکړئ. تر بیا ښې چارې په لوی او بخښونکي خدای مو سپارم.